السلام علیکم دوستانو، زم تاسو سره اختر منیر د پښتو آی ډي ټیټوریال له طرفه. په دې ویډیو کې به موږ د پوسټ د کلاسیک ایډیټر مختلف فنکشنز چې کومي یا آپشنز وي یا کمانډز چې کومي د هغې د زیاتولو په باره کې به خبره کوو. په کلاسیک ایډیټر کې خپل فنکشنز چې کومي یا کمانډز کومي هغه چونکې لږ وي، هغه موږ زیاتول غواړو، نو پای کې مزید کمانډز موږ د کوم ځای نه راوړو. نو راځئ چې سټارټ واخلو. فرست ټایم مونږ راشو دلته کې پوسټ ته، او په پوسټ کې مونږ راځو ایډ نیو پوسټ ته. او کلاسیک ایډیټر تلو دپاره کله چې مونږ په پوسټ کې لیکل کوو، نو فرست ټایم دلته مونږ سره ټیکسټ وي او ویژوال باندې مونږ دلته کې کلیک کو، نو هغه مونږ کلاسیک ایډیټر ته راشو. نو په دې کې مونږ سره چونکې دې ټایم کې کلاسیک ایډیټر مونږ سره دا بولډ او ایټالیک او دا بلټس وغیرہ نمبر لیست چې کوم دي، او ډبل کوډ لیفت سنټر رائټ او انسرټ لینک ریډ مور او ټوګل آپشنز وغیرہ دا یو څو څیزونه موږ سره موجود دي. موږ غواړو چې دا آپشنز یا دا کمانډز موږ ته نورم ډېر پکاري، ځکه دلته کې موږ سره دلته یو جسټیفای پکارو چې موږ سره پیراګراف جسټیفای کوي. موږ له داسې نور څیزونه کمانډز موږ له پکار دي، نو هغه زیات کمانډز موږ نور دلته کې څنګه راوړو. د هغې دپاره موږ ته د یو پلګین ضرورت دی. پلګین دپاره موږ راشو پلګین ته او ایډ نیو پلګین. او دلته موږ اپلوډ پلګین باندې کلیک کوو، چوز پلګین. او دلته به موږ راشو ټینی ایم سی ای، دا موږ سره یو پلګین دی. دا پلګین که چېرې تاسو ته پکار وي، نو ډسکرپشن کې به زه دې لینک درکړم، تاسو هلته نه دا ځان له ډاونلوډ کولی شئ. او دا به موږ کو اوپن انسټال ناو. او دا موږ کو اکټیویټ پلګین. پلګین موږ سره اکټیویټ شو. اوس په مونږ راشو د دې پلګین چې کوم سیټینګ دی، هغه سیټینګ به ګورو چې په کوم ځای کې. نو سمپل کلاسیک ایډیټر ټینی ایم سی ای ایډوانس. نو په دې پلګین کې مونږ سره دننه دلته کې خپل سیټینګ شته، که چېرې دې ځای کې د کوم پلګین مونږ سره سیټینګ وغیره نه راوځي، نه دلته یا په سیټ کې یا اپیرنس کې یا په ټولز کې یا سیټینګ کې دننه مونږ ته هغه میلاویږي. نو ټینی ایم سی ای ایډوانس د دې مونږ سیټینګ ته به راشو. او دا مونږ سره دی یو بلاک ایډیټر، بل دی کلاسیک ایډیټر. نو مونږ به راشو کلاسیک ایډیټر ته، چونکې مونږ سره هلته کې کلاسیک ایډیټر مونږ د پوسټ لپاره استعمالوو. مونږ به راشو کلاسیک ایډیټر ته. او کلاسیک ایډیټر کې دی اوس مونږ ته وایي چې دلته کې مونږ څه استعمالولی شو. by default موږ سره enable the editor menu، دې باندې موږ کلیک کو. نو دا چې کوم منیو دا د فایل ټولز ټیبل فارمیټ وی انسرټ، مطلب دا تاسو منیو enable کول غواړئ چې تاسو سره شو کېږي، نو دا دلته ما enable کړه. by default ما سره دا کمانډز اتوماتیک دی کې انسرټ کړل. د دې نه علاوه ایډوانس پکې زه څه کمانډز راوستل غواړم، دلته نه زه کولی شم. انډرلاین وزرا ولم دا چونکې زیاتره په ورډ کې که چېرې تاسو ورډ استعمال کړئ، ورډ کې دا کمانډ داسې وي بورډ ایټالیک انډرلاین. نو دا ما دې سره کېښودم. باقي جسټیفای به زه راوړم، دلته دې سره ما جسټیفای هم کېښودم. او کټ کاپي خو که چېرې تاسو دی نه مو، که چېرې د کیبورډ نه کټ کاپي خو د کیبورډ نه هم کېدای شي. کنټرول سی کاپي، کنټرول ایکس کټ او کنټرول وی پیسټ لپاره استعمالیږي. او که چېرې مونږ د میتھس داسې څه پوسټ وغیره لیکل غواړو، نو دا سبسکرپشن او سبسکرپټ چې کوم دي دا مونږ سره استعمالیږي. نو دا ما دلته کې کېښودو او بل ورسره مې دا هم راوړو. بل insert edit image د دې
دې موږ ته ضرورت نشته دا چونکې الریډي اٹیچ میډیا موږ سره په هغې کې آپشن شته نو دلته کې موجود دی. بل فایند اینډ ریپلیس دا هم کېږو که چېرې موږ ته ضرورت راځي. او دا شو بلاکس دا ضروري دي د دې ضرورت موږ ته راځي دا ورته موږ دلته دا ورسره موږ لګوو. insert date and time دا ورسره هم زوږدم که چېرې ضرورت راشي. blocks sorry دا blocks دغه زه غلط شوم موږ ته دا left to right right to left دا موږ ته پکارو د دې ضرورت موږ ته نشته. دا left to right او right to left left to right right to left دا موږ سره په اردو انګلیش لیکلو کې موږ سره پکارېږي. کله چې موږ لیکل جسټیفای کو نو هغه ټایم کې دا موږ سره پکارېدی شي. بیک ګراوند کلرز وغیره او ایموشنز وغیره که چېرې موږ سره لګول غواړو نو هغې دپاره مارک باقي نور څه ضرورت نشته موږ ته دا وکړو موږ سیو چینجز او واپس به موږ راشو پوسټ ته او پوسټ کې موږ راشو ایډ نیو ده. ایډ نیو کې تاسو ولیدو دلته کې موږ سره زموږ په چې کوم کلاسیک ایډیټر دی پای کې موږ سره چې کوم پاسټ مینیو ده هغه مینیو هم راغلی. دلته نه فارمیټ وغیره موږ چینج کولی شو. په ټولز کې دلته موږ سره نور موجود دي آپشن. په ټیبلز کې موږ سره کالم روز وغیره انسرټ کې موږ سره ټوټل آپشنز پراته دي. دا شان ویو کې ایډیټ کې فایل نه موږ هر څه کولی شو. ټوټل چې کوم کمانډ زموږ دلته شو نه کړل نو په مینیو کې موږ سره هغه پراته دي د دې ځای نه هغه موږ استعمالولی شو. او دلته دا موږ سره راغلله هم نو د دې استعمال هم چې دی نو تاسو په مختلفو طریقو کولی شئ. استعمال باره کې به هم د دې تاسو ته پته وي. که چېرې پته نه وي د دې یو څو خاص چې کوم زیاتره څیزونه استعمالېدو والا دي تاسو ته لیفټ ټو رایټ او رایټ ټو لیفټ ما وي یا جسټیفای نو د هغې په باره کې نو زه به یو پیراګراف راواخلم د اردو مطلب دا لیکل دي ما سره دلته نه ما یو پیراګراف کاپي کو او دې زه دلته کې پیسټ کوم پیسټ او دا ټوټل ما کو کنټرول اے دې زه دلته نه جسټیفای کوم دا شو جسټیفای. خدا چونکې دلته کې تاسو وینئ دا غلط دی د انګلیش او د اردو د سایډ مسله ده پکې نو دلته کې رایټ ټو لیفټ ما کو نو جمله ما سره دې سایډ ته راوړو. که چېرې زه انګلیش سایډ ته نو واپس لیفټ ټو رایټ او دا رایټ ټو لیفټ نو ما سره هغه لیکله برابر په اردو سایډ ته ما لیکله راوړو. او دا خو که چېرې تاسو د میثو کار کوئ نو میثو کار خو کولی دو مثال په ورډ باندې څوک پوهېږي میثو لیکل پرې کول غواړئ او که دې باندې څوک نه پوهېږي په دې دو آپشنز بخیر تاسو بیا هم زه پوهېږم. دلته کې زه راغلم لاندې او دلته زه لیکم مطلب تاسو په د اردو یو فارموله لیکل غواړئ نو زه به اول د انګلیش سایډ ته لاړ شم. A plus B is equal to مونږه دلته کې اکثر لیکو A square جمع B square جمع 2AB نو تاسو مطلب دا لیکلی وي نو د B د پاسه دا سکویر لګول چې کوم دي نو دې باندې مونږ کلیک کوو او د X د پاسه سکویر دې باندې مونږ کلیک کوو نو دا اتوماټیک د دې سکویرو جوړ شو. یا مطلب اکثر تاسو په دې دغه کې به لیدلي وي لاک فارموله چې کوم وي لاک 32 ایکس لیکم دا 32 اکثر په دې کې لاندې وي
د 32 باندې ما کلیک او د ایکس باندې ما کلیک دا ایکس سره ټو چونکی لاندې دی نو دا 32 دلته لاندې راوړو دا شان دلته د ما سره سپیر دی نو دا سبسکرایب آپشن چې کوم دی دا دغه لپاره پکاري کې باقي خو سمپل سیزونه دي نور آپشن باندې به تاسو پوهیږئ او دا چونکې دا یو څو پکې مختلف نو دا ما تاسو ته وکړل امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ خپلو دوستانو سره شیر کړئ داسې قسمه ښایسته ښایسته ویډیوګانې او مختلف قسم کمانډز استعمالوو په ورډ کې ایډوانس چې کوم دي او موږ راوړو تاسو سره مزید نور ویډیوګانې تاسو زموږ کتلی شئ او دې سره سره موږ نور ویډیوز هم اپلوډ کوو ښاد آباد او خوشحاله اوسئ د الله په امان